حدیث موجود دے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لقد كان في ما قبلكم من الامم محدث ويكون في امتي لكار عمر مخي امتن کی بہو محدثو. اگر چاہتے ویلا شی چ اللہ اور سر برائے راس خبری کئی زما پ امت کی اگر عمر دے یعنی عمر اگر دے چراغ پسل درب تجلیات دی عمر اگر دے چراغ پسل باندی ورود کی گی عمر اگر دے چراغ پر سر بغیر دو وحی خبری کئی عمر اگر دے تمام صحابہ کرام طالبانو رسول اللہ داوی مطلوب ہو لیکن صحابوں کے عمر اگر دے چھ عمر تا مطلوب ہو دا اللہ پیغمبر بخبر طالب جن محترم یو خبر یاد ساتھی کله زمون گستاخانو سر خبر راشی ممر توایو په عمر اعتراض مکوي صاحب اعتراض مکوي صاحب زمون د دین بنیاد دے دا زمون د دین کړی دا صاحب ته دین بوي صاحب ته قران بوي صاحب ته نو دین بنوي صاحب ته نو قران بنوي صاحب ته مجروح شو دین به مجروح وي نعوذ بالله قران به مجروح شي دیو جنوں کو صاحب باندې اعتراض مکہ ہوئی امام ابن کثیر لکھی عجیب تفسیر کئی یا وی لو ان ہاؤلاء یغزو او سبهم او سب غازو این ہاؤلاء در ایمان بن قران ان یسب بول من رضی اللہ عنہ اے افسوس پر خلق کو باندھے چر صاحب سر بغض ساتھی یا بازو صاحب سر بغض ساتھی ادی خلق کو ایمان پر قران کم زے دے ذکر صاحب قران دے صاحب کو بارے کی وئی اولائے کے هم المفلحون قران دے صاحب کو بارے کی وئی اولائے کے هم المؤمنون حقا قران وئی اولائے کے هم المتقون قران وئی اولائے کے هم الفائزون قران وئی اولائے کے هم الراشدون قران وئی رضی اللہ عنہم قران وئی اف اللہ عنکم قران وئی اف اللہ عنہم 450 ذکر ہوتے قران دے صاحب عدالت بے رہی صاحب تقوا بے رہی صاحب فضیلت بے رہی صاحب معیار کے دل بے رہی صاحب جنتی کے دل بے رہی رب عزت راضی ہم تک رہی.